بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم او وخت مو په خیر نن جمعه ده د روان مریض کال د وری درویشتم او د 2019 میلادي کال د اپریل 12 مه په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکی د ملګرو ملتونو له تور نوم لړ د څو طالب مشرانو د نومونو ایستل قرار بشه به توافق همراه طالب و بلسیم باید تضمینات وجود داشته باشه باید نظارت های از تطبیق توافقنامه صورت بگیرد. د سولې خبرې په اوج کې د فتح په نوم د طالبانو د پسرلنیو عملیاتو پایل اصلاحات را بخواهند تحت کنترول خود بیارند بر علاوه از اینکه یارمان به گور میبرند او پاکستان کې بمی چاودنه دا خبری ټولګا په هممهاله توګه په آریانا نیوز او آریانا کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د شیر محمد عباس ستانکزي او ملا عبدالغني برادر په ګډون ځینې طالبان په لنډمهال ډول د ملګرو ملتونو د سازمان له تور نوملړ وایستل شول. طالبانو ته نږدې سرچینو ویلي دا ژمنه شوې چې 14 طالب مشران به د تل لپاره له تور نوملړ ووځي. بلخوا د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي له ازبکستاني چارواکو سره لیدنو کې د دې هېواد دا وړاندیز ستایلی چې وایي د افغانانو د خپلمنځي خبرو کوربتوب ته تیاری لري. په همدې حال کې د افغانستان د بشر حقونو خپلواک کمیسون ټینګار کوي چې د سولې خبرو جدي څارنه دې وشي او دا راز دې له طالبانو څخه د سولې په احتمالي هوکړلي کې معتبر ضمانتونه واخیستل شي. د افغانانو د خپل منځي خبرو او د طالب استازو او امریکایانو د شپږم پړاو ناستې په درشل کې طالبانو ته نږدې سرچینو ویلي د ملګرو ملتونو سازمان د طالبانو ځینې مرکچي پلاوي غړي له تور نوملړ څخه د نهو میاشتو لپاره ویستلي دي. د طالبانو د مرکچي پلاوي رئیس شیر محمد عباس ستانکزی او د طالبانو د مشر سیاسي مرستیال او د قطر دفتر مشر ملا عبدالغني برادر هم د نوملړ کې دي. بیا هم زه فکر کوم چې طالبان او افغان سیاستوال دې ته متوجه دي چې باید د سولې ناستې وسي او پرمختګ وسي. تر اوسه ملګرو ملتونو او افغان حکومت په دې هکله څه نه دي ویلي. بلخوا زلمی خلیلزاد ازبکستان ته تللی او د دې هېواد له چارواکو سره د سولې بهیر د چټکتیا په موخه غږېدلی دی. زلمی خلیلزاد ویلي د ازبکستان له دې وړاندیز چې غواړي د افغانانو د خپلمنځي خبرو کوربتوب وکړي هرکلی کوي. دې ناسته کې د افغانستان سوله او په دې بهیر کې د تاشکان رول تر بحث لاندې راغی او دا مهال د افغانستان د سولې بهیر په جدي ډول روان دی او ازبکستان په دې لاره کې کلیدي رول لري. د افغانستان سولې بهیر کې د سیمې هیوادونو همکاري ځانګړی ارزښت لري. په همدې حال کې د افغانستان د بشر حقونو خپلواک کمیسون رئیس وایي د سولې خبرو څخه باید جدي څارنه وشي او د سولې په احتمالي اوکړلي کې باید له دې ډلې معتبر ضمانتونه واخیستل شي. به هر صورت ما اگر قرار بشه به توافق همراه طالبا برسیم باید تضمینات وجود داشته باشه. باید نظارت های از تطبیق توافقنامه صورت بگیره. ای به این معناست که طرفین منازعه، طرفین تفاهم نامه یا توافقنامه باید به چیزایی که توافق کردن بلخوا امریکایي رسنیو ویلي چې د امریکا د مرکزی استخباراتو رئیس څو ورځې مخکې په پټه کابل ته راغلی و او په افغانستان کې د امریکا د پوځي او استخباراتي حضور په تړاو له ولسمشر غني او د ملي امنیت له لوی رئیس محمد معصوم ستانکزي سره خبرې کړي دي. ولسمشرۍ ماڼۍ دا خبر نه دی تایید کړی. بلخوا ټاکل شوی د پخلاینې عالي شورا غواړي د هغه پلاوي د ترکیب په تړاو د شنبې په ورځ وروستۍ پرېکړه وکړي چې قطر ته ځي. طالبانو د فتح په نوم پسرلنی عملیات اعلام کړل. دا ډله وایي روان کال کې به په ښارونو او د ولایتونو په مرکزونو کې بریدونه وکړي، خو د ملي دفاع وزارت لومړی مرستیال خبرداری ورکوي چې طالبان به سخت کال د هېواد د سیمو لاندې کولو هیله قبر ته یوسي. یاسین زیا وایي دولتي ځواکونه سخت کال له دفاعي حالته یرغلیز حالت ته راغلي دي. بلخوا د نیټو پریکند ملاتړ ماموریت قومندان ډاډ ورکوي چې جګړه کې به د دولتي ځواکونو ترڅنګ ودرېږي او د سولې خبرو اترو لپاره به د زمینې برابرولو هڅې هم وکړي.
اتنویم کال د سولې او جګړې کال د جګړې کېلې خواوې له یوې خوا د سولې خبرو په لټه کې دي او بل خوا روان کال کې د یو بل ځپلو پلان لري. طالبانو د فتح په نوم پسلني عملیات اعلان کړل. طالبان وایي عملیات پر ښارونو او د ولایتونو پر مرکزونو وکړل دي. کومې دفاع وزارت وایي د خالد عملیاتو له لارې غواړي چې د طالبانو د فتح عملیاتو موخې له خاورو سره خاورې کړي. ساحات را بخواین تحت کنترول خود بیارن بر علاوه از اینکه یه ارمان به گور میبرن بلکه در ساحات که اینا هستن در روز پلانای عملیاتی بالایشان شروع شده یعنی از آلت مدافع نیروهای دلیر امنیتی ما به آلت تعرض در آمدن. طالبانو د اتنویم کال په پایل کې وکړای شو د څو ولسوالیو ځینې سیمې لاندې کړي او جګړه شدیده کړي. خو دولتي ځواکونو د ناټو ځواکونو په ملاتړ سره د طالبانو پراخو بریدونو ته ځواب ورکړ. ناټو وایي کومه ژمنه چې دولتي ځواکونو سره شوې پرې ولاړ دي او له افغان ځواکونو به پراخ ملاتړ وکړي. زه د ناټو ځواکونو د قمندان په توګه د سولې د راوستو ته ژمن یم. موږ پراخ ملاتړ کوو. په عین حال کې موږ د سولې خبرو لپاره د زمینې برابرولو هڅه هم کوو. یوه موضوع چې هر ورځ موږ ته رارسیږي د ملکي افرادو تلفات دي. څه چې غواړم ووایم دا دی چې د ملکي تلفاتو د مخنیوي لاره ده. موږ نن دلته ځکه حضور لرو چې وښیو تر کومه بریده د ناټو پرېکند ملاتړ افغانستان کې سولې او د دې هیواد خلکو ته ژمن ده. موږ له افغان ځواکونو ملاتړ کوو. هغوی د دې ملاتړ ارزښت لري. دا مهال د ایواد سباند لس ولایتونو کې د دولتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه روانه ده. په ځانګړې توګه بادغیس، بدخشان او سرپل کې کومه جګړه چې ویل کېږي دواړه لوري غواړي د دې لارې د سولې معادلې پایله د ځان په ګټه وڅرخوي. هان جایی که لانی ازی باشه انشاءالله سرش خاط رفتیم و دشمن دیگه مجال برش نخواد دادیم که او در مقابل مردم امنیت مردم را تهدید بکنه. طالبان د فتح او دولت د خالد عملیات له لارې غواړي سږ کال زور آزموینه وکړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ننګرهار د ولسي جرګې ټاکنو وروستۍ پایلې اعلام کړې. د دې پایلو له مخې د څلورو ښځو په ګډون څوارلس کسان ولسي جرګې ته بریالي ښودل شوي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ټاکل شوې راتلونکو ورځو کې د هلمند او لوګر د ولسي جرګې ټاکنو پایلې هم اعلام شي. خو ټاکنڅارې ډلې وایي د ټاکنیزو کمیسیونونو ترمنځ نه هم غږي د دې لامل شوی چې د وروستیو پایلو په اعلام کې ځنډ راشي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر اوسه د شپږو ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنو وروستۍ پایلې اعلام کړې دي. د ننګرهار له ولایت څخه ولسي جرګې ته عبدالکریم کریمي، فریدون خان مومند، ملک قیس، نوراغا ملکزی، عبدالرؤوف شپون، امیر محمد یار، نبی الله باز، میرویس یاسینی، حضرت علی، ابرار الله مراد، نیازولی مسلم، آریان یون، لیلما ولی حکیمی، سایما خوګیانی او انیسا عمرانی توانیدلی چې ولسي جرګې ته لاره پیدا کړي. ټاکل شوی راتلونکې اونۍ د هلمند او لوګر ولسي جرګې ټاکنو وروستۍ پایلې هم اعلام شي. د ټاکنو شکایتونو کمیسیون څومره زر چې وتوانېږي دوی وروستۍ او نهایي پایلې له موږ سره شریکې کړي. موږ بدون له ځنډ څخه به انشاءالله کله چې سیستم سره سر ورکړو له هغې نه وروسته به یې موږ اعلانوو. څه باندې شپږ میاشتې کېږي چې د هېواد درې دېرش ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنې شوي، خو ټاکنیز کمیسیونونه نه دي توانېدلی چې د کابل په ګډون د څو ولایتونو وروستۍ پایلې اعلام کړي. ټاکنڅارې ډلې وایي د ټاکنیزو بنسټونو ترمنځ چارو کې نه همغږي د دې سبب شوی چې د ټاکنو د پایلو اعلام کې ځنډ راشي. دلیل کنی پروسه ای است که متاسفانه معلومات معتبر وجود نداره در کمیسیون ها و کمیشنر های جدید هم با تیم هایی کار میکردن که تیم قبلا با کمیشنر های قبلی کار میکردن و به همین دلیل پروسه پیچیده شده کن پیش میره و دشوار خود بود که رای سیاه سفید تفکیک شود. ټاکنیز شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي د راتلونکې اونۍ په نیمایي کې به له کابل پرته د ټولو ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنو وروستۍ پایلې اعلام شي. د طالبانو تر خبرداری وروسته سره صلیب نړیوالې کمیټې افغانستان کې خپل فعالیتونه وځنډول. دا کمیټه وایي هڅې پیل شوي څو له طالبانو سره د خبرو له لارې دا ستونزه هواره شي. خو طالبانو خپلې خبرپاڼه کې ویلي چې دې کمیټې خپل ماموریت په سم ډول نه دی عملي کړی او د فعالیت اجازه به ورنه کړي. په همدې حال کې ځینې سیاسیون وایي د طالبانو دا کار به د سولې بهیر زیانمن کړي. طالبانو په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې د سریب نړیوالې کمیټې په افغانستان کې خپل ماموریت سم نه دی ترسره کړی او وروسته له دې به د کمیټې د فعالیت اجازه ورنه کړي. د سریب نړیوالې کمیټې د طالبانو تر دې پرېکړې وروسته خپل فعالیتونه ودرول او اوس دا کمیټه هڅه کوي چې له طالبانو سره د خبرو له لارې دا ستونزه حل کړي. د طالبانو تر خبرداري وروسته موږ خپل ټول فعالیتونه وځنډول او اوس زموږ اصلي اندېښنه خلک دي چې د جګړو له کبله زیانمن کېږي.
اوس موږ هڅه کوو چې له طالبانو سره د خبرو زمینه برابره کړو څو یوې پایلې ته ورسیږو او خپلو خدمتونو ته دوام ورکړو. په همدې حال کې مدني فعالان وایي د طالبانو دا پریکړه به د سورې خبرې زیانمنې کړي. در نشست مسکو با بخش از افغانی انجام داد اونا سر بخش فعالیت های بشری مسعود بسیار تکیه کردند و گفتند که ما اجازه دادیم و اجازه میدیم که این مسعود تحت قلمرو تحریک طالبان یا به اصطلاح از امارات اسلامی اینا فعالیت های خود انجام بدن و ما متحد به او هستیم. ما امیدوار هستیم که هر چه زودتر در نتیجه گفتمان این مشکل رفع شود. اقدامات اخیر در ارتباط با مسائل تحریم ها بالای نهادهای کمک رسان و خدماتی خیلی میتونه برای افغانستان مضر باشه. طالبانو تر ول کلان د سیمو کې د سلسله سریب نړیوالې کمیټې فعالیت درلودلې، خو افغان حکومت تر اوسه په دې اړه څه نه دی ویلي. دا په داسې حال کې ده چې تېر کال هم طالبانو د دې کمیټې په فعالیت نیوکه کړې وه او د دې سبب شول چې شاوخوا دوه میاشتې د دې کمیټې فعالیتونه په افغانستان کې ودرېږي. روان کال بیا هم د کندهار ښوونځیو کې بې کتابه تیر شو. زده کوونکي وایي د درسي کتابونو نشتون له ستونزو سره مخ کړي او د لوړو زده کړو لپاره یې له همدې امله د بریا چانس بیخي کم شوی، ځکه عملي کچه یې ټیټه ده. ښوونکي هم دا جدي ستونزه بولي او له چارواکو غواړي چې د ښوونځیو د کتابونو د کمښت او د ښوونکو معاشونو د ځنډ ستونزې ورحل کړي. نور حال یې د بریالي رحیمي په دې رپورټ کې وګورئ. دلته زده کوونکي بې کتابه زده کړې کوي او ښوونکي له معاش پرته تدریس کوي. کلونه کېږي چې د کندهار زده کوونکي بې کتابه زده کړې کوي او وایي ښوونځیو کې د کتابونو کمښت یې زده کړې له ستونزو سره مخ کړي او د راتلونکو زده کړو په وړاندې ورته خنډ پیش کړی دی. کتاب کې مو ستونزه د کتابو ده، خصوصا د معرفه څخه موږ ته نه دي رارسېدلي، یعنې نیمۍ رارسېدلي دي او لږ هم پاتې دي، ځکه چې په پوره ډول نه دي رارسېدلي تر موږه پورې، او ځینې شاګردان ستونزه لري تر اوسه پورې هم نه ده حل شوی. دا ستونزه د مثلا کتابونه په مکتب کې نه وي، نو شاګردان مجبور دي په هر د کتاب روشانو سره واخلي، نو هغه ساده کتابونه وي نه د هغه څه په کتاب ویلو کې د تصویرونو هم یو څه د انسان سره مرسته کوي په درس کې. نو په هغه کتابو کې یو تصویرونه هم خام یو درس داسې د زاړه چاپونه د نوي چاپو سره ډېر توپیر لري. کوم کتابونه چې موږ په اکر رانیسو هغه څه هم چاپ نه وي او تصویرونه خام وي. په دې خاطر موږ هیله لرو چې د معرفي اساس څخه موږ ته کتابونه راکړو. څلور کاله کېږي چې موږ کتابونه نه دي راکول شوي. د کندهار د پوهنې د بهیر په وړاندې نه یوازې د کتابونو کمښت ستونزه جوړه کړې، بلکې په میاشتو میاشتو د ښوونکو د معاشونو ځنډ هم دغه بهیر خورا اغېزمن کړی دی. د دې ولایت ښوونکو له تېرو شپږو میاشتو راهیسې تنخواوې نه دي اخیستې، چې په خبره یې اوس له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. اوس دا دی تقریبا زموږ شپږ اووه میاشتې کېږي، د درو څلورو میاشتو معاشه راکړې دي، دوو درو میاشتو لهم پاتې دي. تر شپږ میاشتې لا زیات وخت کېږي چې معاشات نه دي اوله شوي، حتی ځینو ته یعنی شپږ میاشتې، خو ځینو ته یعنی په درغله هم په ډېر وخت کې نه دي اوله شوي. خلک ډېر ستونزې لري، مثلا کور لري، کور باید څنګه وچلي، یعنی خپله ستونزه څنګه باید حل کړي. د کندهار د پوهنې ریاست مسؤلین هم د کتابونو د کمښت او د ښوونکو د ماشینو د ځنډ ستونزې نه ردوي، خو وایي چې د یادو ستونزو د هواري لپاره یې له خپل وزارت سره ګډ کار پیل کړی تر څو یاده ستونزه حل کړي. دا ستونزه یوازې د کندهار نه ده، دا ستونزه مرکزي ستونزه ده، د وزارت ستونزه ده او د ټول افغانستان ستونزه ده. په تېرو کلونو کې هم موږ خپل ولس ته هغه وعدې چې موږ وزارت راکړې دي، د هغو وعدو په اساس باندې موږ خپل ولس ته د وعدې ورکړې دي چې کتابونه در رسېږي، خو د ډېر غوښتنو هلو ځلو په ترڅ کې موږ وتوانېدو چې د بېلابېلو ولایتو څخه کتابونه جذب کړو. ویې غواړو هغه ته څنګه په مرکز کې چې په کوم کتابخانه موجوده ده د هغه څخه کتابونه موږ را انتقال کړي دي. تړلي ښوونځي د کانکور په ازموینه کې د کندهاري زده کوونکو کمه ونډه او پر نیمایي د ښځینه زده کوونکو د زده کړو پرېښودل، خراب امنیتي وضعیت او د ښوونځیو لپاره د ودانیو نشتون هغه ستونزې دي چې لا هم د کندهار د پوهنې په بهیر کې پر ځای پاتې دي. د خبرونو دوام په څو بهرنیو خبرونو سره چې پایلې په پاکستان کې له چاودنې ده. د پاکستان د بلوچستان کویټي صوبې په هزار کنجي نومي سیمه کې پر شیعه هزارګانو بمی چاودنه شوې چې د چارواکو په وینا لسګونه کسانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. دا چاودنه د جمعې پر ورځ سهار د کویټې د هزار کنجي سیمې په سبزي منډۍ کې شوې چې د امنیتي چارواکو په وینا تر دې دمه پکې لږ تر لږه شپاړس کسان وژل شوي او دېرش نور ټپیان دي. د کویټې ښار د پولیس یو مشر عبدالرازق چیمال رسنیو سره په خبرو کې په بمی چاودنه کې د شپاړس کسانو د مړینې پخلای کړی
او زیاته کړي د چې چاودیدون کی تو کې د چالو په وی بورې کې څا پرځه شوی وو چې ما په خبره په دې بریټ کې هغه 6000 غان په نخښه شوی چې هر ورځ پولیس په امنیتی کمربند کې دغه منډی ته د سبزی اخیستلو لپاره ورځي. د سودان دفاع وزیر د چارو د اداره کولو لپاره پوځي شورا اعلان کړه. د سودان څخه تازه رپورټونه وایي د دې هیواد پوځ نن پنځشنبه ولسمشر عمر البشیر له واکه لرې کړی او دفاع وزیر د هیواد د چارو د اداره کولو لپاره پوځي شورا اعلان کړه. سوډاني سرچینو رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې بشیر په خپل کور کې د وسلوالو ځواکونو له لورې محاصره دی. همداراز له محبسونو څخه بندیان خوشې کړای شوي دي. او نړیوال روغتیایي سازمان وایي په لیبیا کې د شپږو ورځنیو نښتو په پایله کې لږ تر لږه 50 کسان وژل شوي او 268 تنه نور ټپیان شوي دي. د روغتیایي سازمان په هغه راپور کې چې د پنځشنبې په ورځ خپور شو ویل شوي چې ډېرې نښتې پلازمینې ترابلس ته نږدې شوي چې زرګونه کسان یې د کورونو پرېښودو ته اړ کړی دي. د لیبیا هغه ځواکونه چې د نړیوالې ټولنې لخوا په رسمیت پیژندل شوي د قماندان خلیفه هفتر له ځواکونو سره په جګړه بوخت دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونو ګوتریش په لیبیا کې سمدستي د جګړو د پای ته رسېدو غوښتنه کړې او دا جګړه یې خطرناکه بللې ده. د نوموړې په وینا تر اوسه د دې فرصت او وخت شته چې دا جنگ ودرول شي. قماندان خلیفه هفتر ته وفادارو ځواکونو تیره اونۍ د ترابلس هوایي ډګر ته نږدې سخته جګړه پیل کړه. د خبرونو دوام کوئ. په داسې حال کې چې په هیواد کې د اقتصادي مسایلو د پرمختګ په اړه خوشبیني تر یوې کچې موجوده ده. د آسیا پراختیایي بانک مسؤلین وایي که د سولې خبرې پایلې ورکړي دې هیواد کې به پانګونه وغوړېږي. د دې بانک په وینا په دې سره به بېوزلي کابو او وزګرتیا به هم راکمه شي. د افغانستان د سولې خبرې چې په دې وروستیو کې د هیواد په ټولو چارو خپل سیوری غوړولی او خلک د دغه بهیر بریا ته سترګې په لار دي. په کابل کې د آسیا د پراختیایي بانک رئیس وایي په افغانستان کې د سولې راتلل کولی شي په دغه هیواد کې په شته فرصتونو کې د زیاتې پانګونې د جذب لامل شي. دوی زیاتوي دغه پانګونه به په مختلفو کچو کې اوسي. دوی وایي چې لا هم ډېرې مهمې پروژې په افغانستان کې د امنیتي ننګونو له امله یې کارونه له ستونزو سره که د افغانستان د سولې خبرې پایله ورکړي له شکه پرته به افغانستان کې د اقتصادي پراختیا لامل شي. ډېری پانګوال او شرکتونه لېواله دي چې په افغانستان کې پانګونه ترسره کړي، خو هغوی منتظر دي تر څو د افغانستان ستونزه له سیاسي لارې حل شي او دا به اقتصادي پراختیا رامنځته کړي. د هیواد خصوصي سکتور هم د سولې روانو خبرو ته هیله څرګندوي او زیاتوي که دغه خبرې بریا ته ورسیږي تر راتلونکي دوه کلونو به خصوصي سکتور شاوخوا 2 میلیارده ډالر نوره پانګونه هم په هیواد کې ترسره کړي. تمام سرمایه گذاری های ما در حال حاضر سرمایه گذاری که شده، اگر حرکت سول واقعا یک سول پایدار در افغانستان ایجاد شود، ما ایر با اطمینان میگیم که در افغانستان در 1 و 2 سال آینده به میلیاردها دلار سرمایه گذاری خواهد شد و بس هزارها و صدها هزار نفر ما شغل ایجاد میکنه. در خصوصی سکتور مسئولین وایی که امنیتی ستونز حل شی در هغ لسگونه ستر و اقتصادی پروژو کارونه به هم اپیل شی کمیچی در امنیتی ستونز و لعمل یک کارونه زندول شویدی. دوی وایی باوری دی شی در پانگوان لپیل سر با پا هیواد که در فقر او بیکاری که چه هم صفر تنگ دی شی. اوز دافانه و پرولانده دیوش میر بحرانه و پیسو بای. یو امریکایی ډالر واوی افغانۍ 15 پوله، یو یورو واتی افغانۍ، د امارات یو درهم 40 افغانۍ 15 نوي پوله، زر ایرانی تومان 15 افغانۍ 60 پوله، زر پاکستانی کلدارې 533 افغانۍ، زر هندي کلدارې 1000 افغانۍ. دا همڅو سپورتي خبرونه. د هیواد د کیک بوکس ملي لوبډله د هغو سیالیو د ګډون لپاره چې په آسیایي کچه به ترسره کیږي لبنان ته ورسېده.
د افغانستان د کیک باکسینګ فیډریشن چارواکي وایي د افغانستان ملي ورزشکاران په دغو سیالیو کې د ګډون لپاره له تېرې یوې میاشتې راهیسې په سختو تمرینونو بوختو. دوی هیله څرګندوي چې د سیالیو پایله به د افغانستان لپاره له لاسته راوړنو ډکه اوسي. هغوی په عیني حالت کې د هیواد د کیک باکسینګ د ملي ورزشکارانو د ستاینې په ترڅ کې وایي چې په تېرو سیالیو کې هم له ځانه وړتیا ښودلی دي. هاخوا ته بیا ورزشکاران پر دې سربیره چې وایي پوره چمتووالی نیولی ټینګار کوي چې له ډک لاس سره به هیواد راګرځي. د هغې ناستې په ترڅ کې چې د افغانستان د المپیک ملي کمیټې د رپورټ ورکونې په پړاو کې د سپورټ بېلابېلو څانګو مسؤلین ورغوښتل شوي وو. په دې ناسته کې د ټولو فیډریشنونو رئیسانو او دغه راز د المپیک ملي کمیټې نورو مسؤلینو برخه اخیستې وه چې په ترڅ کې د بدني روزنې او سپورټ رئیس حفیظ ولی رحیمي په هغو سیالیو کې چې ټاکل شوي ده په بېلابېلو چوکاټونو کې او په ځانګړې توګه د سویلی آسیا او 2020 ټوکیو سیالیو لپاره دي د افغانستان د اړوندو سپورټي څانګو د ورزشکارانو د چمتووالي په ښه پرمختګ ټینګار وکړ. هاخوا ته هم د ناسې په پای کې د طاهر روشنګر وتوانېده د اکثریت رایو په ترلاسه کولو سره د المپیک ملي کمیټې د مالی مسؤول په توګه غوره شي. د هوا حالات سبا پلازمینه کابل کې د اټکل له مخې اسمان وریځ دی. د برېښنا امکان د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه. الله سرات کې وریځ د برېښنا امکان د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه. دیالس مزار شریف کې اسمان نیمه وریځ د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه. 15 ختیځ جلال آباد اسمان وریځ د برېښنا امکان د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه. 14 کندهار اسمان نیمه وریځ د تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه. 18 غزنی کې اسمان نیمه وریځ د تودوخې لوړه درجه 30 ټیټه وو. پاریانا کیمو پاکا لاسپار.